د شهید قبر ته له حده نیسیه کرار په غیږ کې یو زاره چاود او خوږمندر سپارو چې زخمونه دې د ستورو په شمار د کهکشان غوندې بدن در سپارو د صداقت له ګلو ډکه چې وي د صداقت له ګلو ډکه چې وه پاره پاره هغه لمن در سپارو دا یې ګناه وه چې یې نه پرېښول پر خپل اسمان باندې د بل لمرونه توره تیاره به یې تیاره بلله سپینو لمرو ته یې ویل لمرونه خپل ژوند یې ټول په تروږمۍ کې تیر کړ د بل دپاره یې تراشل لمرونه دا یې اعلان و چې انصاف به ګټو د خپلې خاورې او خپل ځان دپاره چې د بل چا په وینو داړې سرې کړي دا حق به نه وي د انسان دپاره څوک به د چا قصیدې نه پرې وایي منبر به وي تش د اذان دپاره هغه وګړي به جابر باله شي نوم به څوک نږدې د امام ورباندې چې د بل چا له اوښکو ستوري جوړ کړي او ښایسته کړي خپل ماښام ورباندې بېوسه زړونه یې اوار وي مخ ته په ناترسۍ لګوي ګام ورباندې خو د فرعون وارثان ژر راغونډ شول چې دا سړی کږې خبرې کوي زموږ د واک سیسۍ به ښکار کړي یو وخت دا د شاین بچی وزرې کوي نن که تنها دی خو سبا به ګوره چې اقتدار پسې لښکرې کوي راځئ چې اوس لا ترنده ولټوو راځئ چې اوس لا ترنده ولټوو د دې روښانه او سپین لمر دپاره راځئ چې وکړو انتظام د غیښو دا د ولس د ښه وزر دپاره راځئ چې مځکه له اغزو کړو پاکه نن د ګناه د نوي کر دپاره بس بیا په هر لور ته غلبلې جوړې شوې چې د وطن دا لوی غدار ونیسئ غاښ د هېواد په پاک وجود لګوي دا د لستوڼي تور ښامار ونیسئ د خپلې خاورې دا دښمن ونیسئ د خپل دښمن دا مددګار ونیسئ د دروغجنو په دې نارو باندې ساده ولس شو ټول خطا له حده چا چې د دوی په سرو زخمونو ژړل ماته یې کړه د هغه ملا له عده دا دی په وینو اوس لړلی راغلی په بېوسۍ سره تر تا له حده نو ته یې ونیسه کرار په غیږ کې دا زاره چاوده او خوږمندر سپارو چې زخمونه دې د ستورو په شمېر د کهکشان غوندې بدن در سپارو د صداقت له ګلو ډکه چې وي پاره پاره هغه لمن در سپارو